کوزدر چکدره فیشنګ هټ کې د ملکنډ ډیویژن د پاره وفاقي محتسب ثناء الله خان په مشرۍ کې پرانیستي عدالت تابع شوی و چې پکې اسسټنټ کمشنر ادینځه سلیم الله خان ایوبی ایډیشنل اسسټنټ کمشنر ادینځه شهزاد عباسی چکدره بار صدر فخر افغان په شمول وفاقي محکمو او ابدا انچې په شمول صوبایي محکمو مقامی افسرانو یا نمائندگانو سره سیمې مشرانو شرکت کړو پرانیستي عدالت ته د وینا په وخت د ملکنډ ډیویژن د پاره وفاقي محتسب ثناء الله خان وینا وا چې د تیرو 2 میاشتو نه په ملکنډ ډیویژن کې د دې ادارې کار شروع کړی دی خو څوک شکایت نه رالیږي د وویل چې د ننني پرانیستي عدالت مطلب هم دا دی چې ولس خبر کی چې دی د وفاقي محکمو او ابدا انچې نادرا پاسپورت بېنظیر انکم سپورټ پروګرام PIA په شمول نورو وفاقي محکمو بد انتظامي نااهلۍ متعلق شکایتونه د دې په پارم تحریري شکل کې رالیږي د ویل چې په هر شکایت بل تحقیق نورسته کاروایی کولای شي د زیاته کړه چې وفاقي محتسب اداره د غریب عدالت ده د صحیح شکایت ازاله به 2 میاشتې ټیم اخلي په دې موقع ناستو مشرانو کې سرتاج خان امان خان لیاقت الملک او نورو د وفاقي محکمو پیسکو انچې پاسپورت متعلق شکایتونه وکړه چې په موقع ناستو افسرانو جوابونه ورکړل پرانیستي عدالت کې د وفاقي محتسب لخوا شکایت اندراج فارمونه هم تقسیم کړی شو محمد اسرار خیبر نیوز چکدره کوزدر